کاله دماکه وشوا دوه سوه کسان زخمیان شو سین تیس لاشونو ټوکړې پراتې وې. هغه ځای کې خورشید انور سټیج باندې وختو اور دا اعلان پروسه کال مو کړی سټیج باندې څلورو طرفونه فایرنګ کېدو سمودا آزاداری چوک ختمولی نشی. نه نن به ختمیږي نن قیامت ورځې پورې به انشاءالله نه ختمیږي. او دا یاد وساتو سبو دشمن نشو کامیابوی. و انگو کې داسې ټیکنیک سره کار کړی دی هغو دا خیال و څه د لسم په شپې دیو باندې به حمله وکړو اور دیو به پسپا شي. خدای فضل و کرم سره داسې ټیکنیک مشرانو اختیار کړلو څه هم لسم جلوس پورا شو هم دمو نوجوانانو ته یو خراش هم را نغللو. نن هم انشاءالله سورا پورې انګوال زنده وي. مو تاسو ځوانانو دا مشرانو سپینګریو دا یو خراش هم نشو برداشت کوی. مو ته صرف دوره ټایم راکو زمو آرمی ته بیا لاړ شو اور هغو ته خپل اتمام حجت وکړو بیا به مو انګو ته به څو زمو ټیلیفون انتظار کوو. اوس به مو خپله نه رسو مو به زمو لاشونه په غځې کې پراته وي اور تاسو به رسو اور تاسو آزاداری سید الشهدا به قائم کوو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. Stop playing.
عقیدت کا دا دس کا دا ٹول کار دا ٹول طریقہ دا دا آرمی اور دا عیسائی پر کہنے والے شبیہ رہے تو یاد ہوا تھا اے حکومت پاکستان تب تک تک ستنا حسین جلو سرا گاؤں کے جگہ جلو سرما نے بڑی امیا پابندی والا گوارا مجھ سرولا ہوا کرل مجھ دیوالے کے شادی سے شادی کرنا خاص کرل مقا وقت کا دھیان رہا کرل تو یاد ہوا تھا نتی نبی چورا پر اتنا حسین چوری کا روکی نبی پر آمد ہے نکور تاماتا خیر دیکھا شہید سے تصویری نہ ملیں گے ضمیر شبیر کو دھماکوں سے دبانے والے بڑے نادان ہیں سورج کو چھپانے والے ماشاءاللہ نذیر ماشاءاللہ